آیا وصیت چې څوک کی داغه د قربانۍ سه حیثیت ته وصیت یو سړی نه کړي داغه د قربانۍ سه حیثیت ته د مخې تر اوستل غواړي یو سړی د مور او پلاری په وخت باندې قربانۍ نه وکړي پیسې ور سره به قربانۍ نه وکړي وجوب خو په پاتې دي اوس د مور او پلار مړ شو نو کله مړېدو نه مخکې غي وصیت وکړي چې په موږ دا قربانۍ پاتې دي نو بیا دا غد مال داغه په مال کې د مور او پلار د پاره په غدرې مېسه کې کوم وصیت چې نافذ کیږي نو په هغه وصیت کې د مور او پلار د پاره بده قرباني کوي او دا غي نه به ادایګي هم کیږي او کنه چره د مور او پلار وصیت نی کړي او د ته پته چې قربانۍ ته پاتې دي نو بیا کده قربانۍ وکړو نو دا غي د نفل په درجه کې وزي خدا غي فرضي قرباني وجوبي دا بن نافذ کیږي دا غي نه یعنی ثواب به ملاوي شي وجوب به نه ورزيږي ها اوس دا الله خو خدا کده نفل ورله وجوب باندې بدلی الله ورله د نفل او ثواب غو وجوب تاړي نو دا خو خدا خو مسله ده